اوتمانزو سیمې سره تعلق ساتي. ما سره غیبي مینه وه او ملاقات یې خواهش و، نو ځان سره یې زما دپاره سیوان هم راغستي دي او ورسره چې کوم دی نو بوټان او جیکټ او ورسره ښکلې سپلې دا یې هم د غریبانانو لپاره دلته کې روړې دي. نو الله دې ولا دې اجر ورکړي. هو د خپلې مینې خبره هم کوله. دا خو د ډېرې مودې نه ورم، ډېر مې خوښي، بس هغسې راشي، بس په خبرونو کې مې خوښي. او چې داسې اوس دا پروګرام خالد منصور صاحب سره شروع کړی دی، نو چې په کومه شپه تاسو نه بیا زه ډېر زیات خفه یم، ریډیو بند کړم، غوږ مې نه. او چې تاسو ته خالد منصور صاحب نو ستا خبرې زما ډېرې خوښي، بس اورم. ګران کتونکو سلامونه، یخني را روانه ده. موږ خلکو ته یو پیغام ورکړی دی، خو د چا سپلې، د چا بوټان، د چا صادر، د چا ګرمې کپړې د هغوی نه زیاتې وي، هسې په بکسونو کې پرتې وي او چې مړ شي او په جمعه کې ورپسې وشي، نو راځئ په ژوند دې وویشو. نو په خپل کور ګاونډ کې دغه سپلې داسې زنانو سم دا بابا ولیدله چې هغوی له دې یو جوړه کپړې ورکړلې، نو دونه خوشحالېږي چې د هغوی نشته. نو یو خو دا بابا راغلی دی نور حاجي صاحب چې کوم دی د اوتمانزو سیمې سره تعلق ساتي. ما سره غیبي مینه وه او ملاقات یې خواهش و، نو ځان سره یې زما دپاره سیوان هم راغستي دي او ورسره چې کوم دی نو بوټان او جیکټ او ورسره ښکلې سپلې دا یې هم د غریبانانو لپاره دلته کې روړې دي. نو الله دې ولا دې اجر ورکړي. هو د خپلې مینې خبره هم کوله. بابا څنګه حال دی؟ خیر دی. کوم وخت نه مې اورې بابا؟ دا خو د ډېرې مودې نه ورم، ډېر مې خوښي، بس هغسې راشي، بس په خبرونو کې مې خوښي. او چې داسې اوس دا پروګرام خالد منصور صاحب سره شروع کړی دی، نو چې په کومه شپه تاسو نه بیا زه ډېر زیات خفه یم، ریډیو بند کړم، غوږ مې نه. او چې تاسو ته خالد منصور صاحب نو ستا خبرې زما ډېرې خوښي، بس اورم. سیلاب نه مې مورې؟ سیلاب چې راغلی و 2010 کې. او که نه، ولې نه. او د ډېر وخت نه چې تاسو اورم. دعاګانې مې راته کوي؟ دعاګانې ته کومه، بلکل. بابا تا وویل سپلې روړې دغه دې روړل لکه دا که نه، نو خلکو ته څه پیغام ورکوې؟ غریبي ده د خلکو. نو بس لکه چې راوړي که نه، راوړي غریبانانو سره امداد وکړي او په هغې جان کې خدای په کار راولي. او بل د غریبانانو دا یخني را روانه ده، هغوی کار بوشي او الله به دې په یو په سل دله درکړي. او موږ د مرګ نه پس ویشو که نه، نو په دې ژوند او افغان شیرپور صاحب خدای ژوند ورکړي چې دې دا دغه په خپل سر دا اخیستی د خلکو سره امدادونه کوي او خلک وروړي، بس دلته راوړی او دې به د الله په نامه ورکړي، ستاسو به خیراتونو ثوابونه خدای دې ډېر ژوند ورکړي. ډېره زیاته مننه. ګرانو کتونکو داسې ډېر سپینګیري الحمدلله چې مینه، دعاګانې او ناستې چې الف خان به په دلبر ریډیو کله راځي او هغه به پروګرام به اورو، نو د داسې سپینګیرو لکه دا زما د پلار په ځای دی او دا سپینګیرو ما سره مینه وي، نو زما یاره نشته دی. نو او دې دغه کې کومک وکړئ. ګوره دې په مات ګوډ وجود باندې په دې پوړو روخته دلته یې ساتله راتله، خو سپلې، جامې، جیکټ، واسکټ د یې ځان سره راغستي چې دا به غریبانانو له الف خانه ورکوې او تا سره ملاقات خو هم وکړم. الحمدلله. بلکل تاسو ضرور تاسو مدد وکړئ. مننه.